مونږه نور ویډیوګانې ډېر وکړل چې مونږه بزنس تاسو ته ریویو کړل او بعضې نورې انټرټینمنټ ویډیوګانې هم ولې سپورټس هم مونږه ریویو کړل. اوس مونږه یو بل کانسپټ سره راځو چې ایم آی یو فرینډ و هغه ماته دا تصویر وښودو چې دا عید لایټنګ څنګه کیږي. نو هغې دپاره مونږه راغلي یو سیټپ هم جوړ کړی ده، ماډل هم شاته ولاړ ده. دې لایټنګ باندې راځو کار کوو چې دې کې څومره سټیپس دي، کم کم اول باید وکړو او کومه سې کولای شو چې دا لایټنګ سینماټک ځان ته جوړ کړو. نو راځي ځو کار پرې کوو چې څنګه کیږي. اول خو که تاسو دې ویډیو ته وګورئ او هغه تصویر ته وګورئ، ریفرنس دا ده فرسټ خو مونږه بیکګراؤنډ کړی ده، هغه بیکګراؤنډ بلیک ده. لایټ باندې بات کې راځو خبره کوو چې لاین څنګه کیږي. اول به زه دا بلیک بیکګراؤنډ زه جوړ کړم، دلته مونږه تیار راوړی ده. نو دې کې لږ کار شته چې خلکو فارم نه وستای. نو بیکګراؤنډ مو کاته مونږه گری او هم بلیک ته تبدیل کو. بلیک په دې ویډیو کې اوس هم ډیر د سلایټ ښکاري، نو د دې به ایسو مونږه راکم کو، نور به سیټینګس چې هغه باید وکړو. نو هغه سره بیکګراؤنډ نور هم ډارک کیږي، بیکګراؤنډ مونږه ډارک شو. دویم سټیپ که تاسو د ریفرنس امیج کې وګورئ، دوه رقم لایټ ده، یو پکې وارم لایټ ده چې ګرم ده او بل پکې چې کوم ده سافټ لایټ ده. دا چپ طرف نه چې کوم ګورئ ماډل باندې دا باندې مخ باندې ډیره زیاته زیړه غوند رڼا ده او راست طرف نه نری غوندې سپینه رڼا ده. دا دوه لایټ استفاده کړي، نو د دوه لایټو سیټنګ به راځو مونږ ګورو چې څنګه وکړو. دا د مونږ لیری لایټس دي چې آر جی بی هم دي، د رنګونه هم چینج کیږي. نو مونږ دې کې هم وارم کولای شو، دا کو ګوري اوس وارم شو او دا چې وګوري سافټ شو. نو مونږ د ریفرنس امیج مطابق کوم رونالډو تصویر کې تاسو وګورئ هغه کې وارم زیات ده، نو هغه به مونږ راشو فیس به لږ وارم کړو. نو مونږ یو سایډ وارم مونږ برابر شو. اوس راځو مونږ ریفرنس امیج خپل ګورو او ویډیو ګورو چې هغه کې آیا دا وارمنس د ده صحیح ده او که نه ده ګرمایش. لږ نور هم باید وارم کړو چې دلته مونږ ته نه ښکاري. صحیح ده، یو لایټ د مونږ سیټنګ وشو. اوس راځو بل لایټ ته، د مونږ سافټ لایټ چې کوم دي دا د مونږ سافټ لایټ ده چې یو مونږ سره دلته هم دا ایل ای ډی لایټس هم شته دي، دوه دانې دي هلته ده. نو زه به دا راواخلم ځان سره. د مونږ دوه سټپ وشول، بیکګراؤنډ هم چینج شو، اول ګری و بلیک و، لایټنګ هم مونږ سیټنګ وکړو چې کوم وارم لایټ و او کوم سافټ لایټ و. یو شی چې پکې پاتې ده که تاسو پیدا کړو خو ښه، که پیدا کړی نه خیر زه وایم. یو 15 سکنډ ته دا دواړه امیج زه تاسو ته ښیم. فرق دا ده چې د مونږ د ماډل فیس داسې ډرای ده او د رونالډو کوم پکچر چې کوم ده هغه داسې خولۍ کړې یا مخې لوند ورته لوند کړی ده. نو راځو هغه ټرای هم کوو چې هغې سره دا لایټ نورم داسې برجسته ښکاري چې ګورو څنګه کیږي مونږ ماډل کې فرق راځي که نه راځي. صحیح ده، دا څنګه مخ ده، دا څنګه مخ ده. فرق تاسو وکتو چې ډرای فیس او ویټ فیس، یعنی لوند فیس او وچ فیس کې څومره فرق راغی. هغه لایټ چې کوم و په لوند فیس کې ډېر برجسته ښکاري. دا و د مونږ لایټنګ سیټ اپ څنګه کولای شو چې یو سینماټک لایټ جوړ کړو خپل سټوډیو کې او کولای شو چې وارم لایټ، سافټ لایټ او بیکګراؤنډ طریقې سره مونږ جوړ کړو. یو بل خبره، زیاتر دوستان به دا وایي چې مونږ سره خو دا لایټونه نشته دي. مشکل نشته، تاسو کیمرې سره هم کولای شئ، د موبایل لایټ سره. موبایل لایټ دوه دانې د فرنټ لایټس واخلئ، یو دانې یو طرف ته ودروئ، بل بل طرف ته ودروئ. آی ایس او هلته ټیټ او کمه کې، موبایل کې هم دا سیټنګ شته چې آی ایس او ته زیاتولی شئ او کمولی شئ. آی ایس او مطلب چې هغه تصویر درته زیاته رڼای کمی، که رڼای زیاته یا درته که کمی، عادي ژبه کې دا مطلب ورکوي. نو که چیرې تاسو داسې کوم تصویران لیدلي اوسي چې دغه لایټنګ یې تاسو خوښي خو نه پوهیږئ چې څنګه وکړئ، مونږ ته کامنټ کې را سینډ کړئ. زه به بیرته په هغه تاسو ته ویډیو وکړم او به تاسو ته وښیم. صرف د تصویر لایټنګ نه، مونږ د ویډیو لایټنګ هم بل کوم ویډیو بچی وي هغه به تاسو ته درښیم څنګه کولی شئ د خپل ریکارډنګ دپاره سیټ اپ لایټنګ تاسو جوړ کړئ. نو مونږ فیسبوک فالو کړئ،
یوټیوب موږ سبسکرایب کړئ چې نور ویډیوګان نه به خبر وسی. ډیره مننه. دا څنګه مخ ده؟ دا څنګه مخ ده؟ دا سينه پکې راوړ. خو لا کې انټرېستینګ نه دي. ټول راګه داستونه باندې تم لګ لګ راشي.